أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله. يا أيها الذين آمنوا أيها خلقوا إيمان رأوا استعينوا بالصبر والصلاة. الله تعالى نمدد قبالي لصبر أو لمنز بذريا صبر كوي أو منز كوي نالله بمدد إن الله مع الصابرين. بے شک اللہ تعالیٰ تو صبر کو ان کو سر دے دا اللہ تعالیٰ مدد دا اغچا سر دے تو صبر. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات او موائے دا اغچا مبارک کی چکو جلیشی دا اللہ تعالیٰ دا دن دا غلبے پدے لار کی اغیتا موائے چی دا ملدی اغا ملدی جوندی دی بل احیاء بلکہ دی خود جوندی دی ولیکن لا تشعرون خطا سننا کوئی گئے تاکہ دی جون اور دی مرد کا مطلب نہ کوئی گئے. ولنبلونکم بشیئن من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات او خامخار من دی تاسو عزمی فصحيح سبعاني دا يرنا يرى ربنا ولو والجوع او دا لغنا ونقسم من الاموال او كميلاني دا مالنا والانفس او دا افراد والثمرات او دا ميغو او دا منفعتنا دا برادكس فسشيد نتائجو. وبشر الصابرين و اي پیغمبر صبر کو ان کلا زیر الذين صبر کو ان کی اردی اذا اصابتهم مصیبت فکرم دیتا مصیبت و تکلیف ہو رسی نقالو دیدا وائی تدیدا عقیدی تش پخلی نبو تدیدا عقیدی تدی اظہار کو اخفل عقیدی اظہار چه انا للہ مو خدا اللہی ده الله تعالى يقول الله تعالى بخطر ملكيات كي هو خلا كسن تصرف كي الإنسان كسن ملكيات يا رب أي كسن تصرف كي چالي ورقي بديه بخطر استمالي نم ده الله تعالى يقول الله تعالى هو خلا جي بمسكين وإنا إليه راجعون ومن طول الله تعالى قصدين. دا هر خبر رجع او معال او واپسی اللہ تعالیٰ کرے اولئک دا خونہ چھ پچا کی دا کارونہ چھ دکھے مخلق دی صبر او پا مشکلات کی استقامت علیہم صلوات من ربهم فدی دیر لوی لوی مہربانی دی دا اللہ تعالیٰ طرف صلوات او خاص مهرباني اولئك هم المهتدون او ترى خلق قسم الله. اول الذي اياتنا تشريكه
اے مومنانو استعینو بالصبر والصلاة تاسو د الله تعالی مدد وغواړئ د صبر په ذریعه او د لمونځ په ذریعه د الله تعالی د دین پیار کوئ او الله تعالی رضا کوئ د شیطان او د شیطانی قوتونو مقابله کوئ جنت ګټئ خپل ایمانی فرض ادا کوئ ځانته مسلمانان وایئ ځانته د الله تعالی بندگان وایئ ځانته د محمد صلی الله علیه وسلم امتیان وایئ نو بیا خو به ستاسو ژوند د مقابلې ژوند دی بیا خو مقابلې ته ځان تیار په مقابله کې د یو لوی قوت مدد پکار دی هر څوک چې د چا سره مقابله کوي او د چا د مقابلې څه پلانینګ او څه منصوبه بندي کوي نو سوچ کوي خپل رونه عزیزان ترونه تربوران خیل خاندان قام قبیله خبر کی چې بھائی زما د فلانکي سره بدي ده هغه سره مې جنګ ته اراده ده هغه سره مې بدی ته اراده ده زما مدد به کوی که نه او بیا سړی ګوري چې د ټولو نه زیات قوت والا هغه خپل مددگار ثابت کړي او مددگار وګرځوي چې یاره ما سره دومره قوت دی هغه سره طاقت دی هغه زما ملګری دی هغه سره فوجونه دي هغه زما ملګری دی هغه سره اصلحې دي دا زما ملګری دی د هغه سره څوک مقابله نشي کولی زما په شا ولاړ دی نو مؤمنانو تاسو د الله تعالی نه د انسانانو د ملکونو د حکومتونو د فوجونو د دې د مدد هم ضرورت دی داسې نه چې د دې ضرورت نشته خود اطول من ویزر رب در اللہ تعالیٰ در مدد دے این ینصرکم اللہ فلا غالب لکم چا اللہ تعالیٰ مددو کی پتا سب ضرورتی گنا و این یحضرکم فمن ذر لذی ینصرکم من بعد او کہ اللہ تعالیٰ اس کا مدد کری دی نبیر سوک دے کس کا سو مدد دو مجھے طول من وی باور تطول من وی اعتماد تطول من وی اعتبار تطول من وی تقیار تطور نروی سہارا پشتیبانی اگر اللہ تعالیٰ رمد زان دے خبر اہل کے چاہے اللہ تعالیٰ اس کا سو مدد دے اور اگر اپا دو طریقوں پر بسبر و صلاة صبر کو ذریعے با اللہ تعالیٰ اس کا سو تک صابر شکے صبر کرون کی شکے دا پختو صبر او دا عربی دا صبر بمان کے دیر فارق دے د پښتو صبر ناکام کړ وچې نه کېږي نو صبر به کوو پښتو کښې متل دی وایي که ګور ګران دی خو د مړو ناکام دی نه ناکام ته صبر دی چې نه شي کولی بس لیدلی کې نو صبر کوم عربي صبر دی ته نه وایي صبر تریخ شي ته وایي تریخ شي ته په عربۍ کښې وایي عرب وایي الصبر صابر مصبر پر پښتو کښې یو شی دی مونږ چې واړه مونږ ته یاد دي مصبر چې خېټې به م خرابې شوې دی مېند خدای دې وبسې په دې منګي پورې به داسې یو شین غوم ته کښې شی ودا به پورې مکو مونږ ته به بیا راښته خو ډېر تریخ خو مونږ به داسې رپېدو چې دا به اوس بیا مونږ ته وایي چې دا وسته دا ډېر تریخ وایي عین ممکن نه دی چې دغه ته صبر وایي مصبر به یې ورته وایي تریخ شي ته وایي فارسی کښې وایي صبر تلخه شه ولكن بر شيري دار صبر تريك شيري وميري دير بيتا خبرة صبر ثابت قدمي كوي كلاكواري كوي خطن موقف نبري خوضو كوي صحيح موقف يوكو زد دي زد لمن دو تختنو زد كي غلطة ميرا تنگو كوي يحطم يتنشي على ولا ليتا صبر نوي لاو زد دي داو جهالت دي دا خو د شیطان کار دی چې په غلطه خبره ټینګ شي د مسلمان کار خو په غلطه خبره ټینګېدل نه دی په سمه خبره په حق خبره په دې ټینګېدل چې دوی دی په صبر صبر په نیکو نیکي به مخه کوه ګرانه ده او که اسانه أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى هذا سيدنا خبري كما خبره وأعطى قليلا لغر نيكي أغلى وأكدى أو بيدا سكينة
كوديا تشاري كويكني خوري وتقلع على جيالي وبيتي وي أشارك بري خورك يوطر روزني يوغتا أشارك روزني يوغتا ولا بيتشير عواشي ويخلع منكم ديتا وقصب ونبقلع على كيني ديتا وي أكدا مخلا يوطر راغي ومشكل راغي وبدل يرفع الزمان لفداني ذو بيتي وانا شو ماتو مشان وانا خاور كاملة يشم بوغتا نشم ماتو ديتا وي أكدا داتا مطو صبر نيجي جرانا فتيك الله مجرى رمغة صبر عن المعاصي قناة تدير خيستة شكل كرا على طالة مخلا تقناة ونفرق شكل كرا حتى تمكوا عليه لما لا تأسف ديران تشكل كرا دان دليل تشكل كرا خوشي فيوغير خيستة شكل كرا قناة مخيرا يشكل او تو طبيعات مخلا ولا نشينو نستا سنجل صبر ده صبر عن المعاصي هنا ما أرسل حالك تزان بسك وصدر خيشت سجل كمي قرورنا وقربونا ديلا سي چمك روي ورطا او طبعا جي بس رولا بي انا نعم رز نوا نغس تمام بي اخو قريقا برد دا چانس نملا لي دا خنان چانس را خلا دا اخو كل چيز ناقم يعني وردور وي دا مقدت دروادة دا وي دا مقوا دا مقوا دا كبرد خيشت سجل كم راشي دينا بمخوارا الصبر على الطاعات أن يكون صبر في المصائب فمصيبتنا كسابة قدم فاتشة دا سنات حالات برابر للمؤمنة قربانين كي حوش لك درباني قرمي هو يخني زيادة شي بيا إشي تطيار مي شلك درباني الوغرا شي بيا إشي تطيار مي شلك درباني تقريف راشي دا قرباني تربيا تطيار مي دا تم قسم صبر لا كما قلت القربان صبر في المصائب مصيبتنا وراجي فتبع بيان تخبر خبر الدين وراجي تبع تخبر كار نقرب ثابت قدم هواء سلي طوفان باران يخني جرمي مصيبتنا جيلنا زخمنا لغي تند وطن پر خودل دا شجرة بتاع دا شكل إيمان من نالي دا دا إيمان نالي دا إيمان بيا دا نالي دا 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 بيا دروان موت دي دا قيمة نشتا الصبر كين البعص الجنك تنجي دل الجنك تنجي دل دشمن نتختي وتتختي لنا دامنا دشمن چرا نوري وتتشغل ريك على صرف دنيا والي وتاخرات والي وبياخر يا جنك الله تعالى بدي خطوكي يو صحابي راقلي بخلي پیغمبر الا تدعو لنا الا تستنصر لنا بخلينا دعا ورو على كنا شزمون مددو كي الله نورو على دير تقليل في حضرت خباب رضي الله تعالى الله تعالى ورطا آياتنا رولي در رسول الله صلى الله عليه وسلم تحضر ورطا أحسب الناس أن يفرقوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنوا دخلتوا داخل لهم تشترب بإيمان بدعوة بجنة تزيه وقطاب عزميخ نتيجي ولقد فتنا الذين من قبله تانا مخكم برغض الخلق ترشيو پیغمبران ترشيو أغمون عزميلي فلا يعلمن الله الذين صدقوا الله تعالى خرشتنا ولا يعلمن الكاذبين الله خرشتنا وضروا جنج داخل ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب الله تعالى داس نكي كذا مسلمان ومنافق جرد وردر جماعتا منافقا مرازي بيدينا مرازي سورد سورد فار منزل رازي سورد سورد فار مسلمان مطار اجتماع كي ناستي ده مسلمان مطار مجلس كي ناستي پتے نہیں لگی کہ کم مخلص تھے وکم غیر مخلص تھے آسان آسان کاری میں خواہ سکتے ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه الله تعالى المؤمنان والمنافقان داس نے کہ ایمان دعوت کی فدیبا اللہ تعالی اس میں کرا ولی حتى يميز الخبيث من الطيب الله تعالى بده مؤمنان کی پلید و پاک جدا کرے مؤمنان کی پلیدانی مؤمنان نے مطلب ہے کہ خود ایمان دعوت کہ خلاص کلمہ نور جرت نہیں کچھ
فخلق الإمام وإيه؟ زرق الإمام ملك الشيء ولما يدخل الإمام في قلوبكم. النبي صلى الله عليه وسلم لا فرمائل فتاسو جلبازي كم دودريك عالم لا شوي ندي لا آنس تاسو تا ندي راغلي ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم تاسو نمخل جكم خلق ترسلوا فاقي جكم مصيبتون براغلي دي فتاك لا ندي راغلي تتشنوه مستهم البأساء والضراء جسماني ومالي تكليفون براغلي وزلزلوا وجرقوا ليه وخزعوا ليه ويرى داس المصيبات راغت الكل بين رزعوا لهم بين رزعوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله لبيغمبر لما يمؤمنا لما يكي خلايا مدد بكل رجل ألا إن نصر الله قريب الله يبيع الرامة داس حالة راشد الرامة وطبيعتين فاتشة داس نجد بس كنا دي قرون الله وتغل باسه كلاك فاتشي الله تعالى ويني دنيا ويني جدا كلاك دي في إيمان مؤمن دي دوي يقول الله تعالى مدد رازي دا نبي عليه السلام وظهر ما يدد تاسونا مخي خلقه سربان لي ولا أراك يخلق الأولاد بداس يعرفه ثم أندازه ولا قلنا لو إنسان هو الله تعالى فخ إنسان او كافر لا رد في بشر ولا رد دي ولا شيء في ذلك او ذا في الان بيضرب الكريم هذا احد حقك بي الله اكبر بي انا بدا كل خبره ويتوني او رسطن تو غمون زباني ولا لا دا وخي لا شكرا شكرا او دا او روكي لا شكرا فاتشة ولا وقت ولا لا شكرا او اقول لا اله الا الله والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود فدي يمن كي مؤمنان دبارة يهوديان بسكروا دي يهوديان بسكروا وورا وتبركوا ويتسوق ويتخدي يوني او عيسى عليه الصلاة والسلام دخلي في عمر دي وورا تدامي وخلق راجي وور تدان حيوم زنانا راجي وور تدان دي نبيا رسو كرارس تشي نا معشون دي بغير دي وقتو كي معشون دي خبرو نا دي سنين معشون دي اغاو توي موري ورزا وردان دي خلير اولاد بكي ابا معشون بسي ورتوي دا دا سنين جستا پا قربانو مانا دا سنين اسم مسألة اللہ تعالیٰ تازمی تا مزمی تجھ کو پرکتا ہے وہ مجھ کو پرکتا ہے تا تلی اور مام تلی سوک پا داور ایمان کی رشتی نے لے سوک در اغزن دے دیتا صبر استعینو بالصبر صبر کا رنگ اللہ مدد بغیر وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ یا رجی سوک پورے میں صبر کیوں کال تیر شو دوکال تیر شو کنزکال تیر شو لس تیر شو ویا تیر شو وطیا تیر شو سوک پورے میں صبر کیوں نو قرآن در توی سورہ اقرار علق وَلِرَبِّكَ قَصْدِ او وقت پوری ثابت قدم پاتے سے جسو پوری دا خلے سر ملاو شوئے اب یا بورا چھے خلے سر ملاو شوئے نبی اخلے دا صبر سر بدل در شوئے دا صبر پیمانا میں وہ ڈاکا شو صبر آگے تنو جل آگے پیمانا ڈاکی دا صبر پیمانا دے رضی اللہ تعالیٰ خدا نے ڈاکی صبر پیمانا لکی دنے وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ استعینوا بالصبر والصلاة منزل کرے منزل بعد نو کلم دیر باز کی گئے ہوس میں باز دیر نہ کھون دمون نون سر دو جماعت دا حدق والی نون دے من دا من دا سبق اجلا کونا دمون نون دا پیدار دے نبال سنگا جی پیدار والو جا میں ٹکو نا منزا و اودسا و اگر نون سبق آسا دو جماعت کے پاتی شو یا بازار کے نون تا یاد نہیں جب دی منز کی سو قرآن وی دا دی منز پر ذریعہ بانو سبق دا اللہ تعالیٰ مدد حال دا من منز دا اللہ تعالیٰ دا مدد ذریعہ دا اس کو تو قرآن دا یہ بلا حضرت کی اِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ دا سنوے کہ اِنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُصَلِّينَ صبر و منز دوارا یاد کر خو پا دی منز و پا صبر کی دا دی صبر دیر میں مقام دا دا کدا میدان دا سلطنتا سکو گئی دینا پا دی تو سلطنتا سکو گئی دینا
یو سورۃ البقرہ او یو سورۃ الاسراء فمدنی سورتونو کی سورۃ البقرہ او مکی سورتونو کی سورۃ الاسراء دا اسلامی حکومت او اسلام دا غلبے خد و خال تا تقل چھو پہ یو وطن کی پہ یو علاقہ کی اسلام غالبی دا اغی سورۃ حال بسند دا اغی سورۃ بقرہ کی گورا او اغیت سورۃ الاسراء کی گورا ومكي سورتونو كي هل تغورا ومدني كي هل تغورا دا كون خبر دا تقول دا دور بني سورة بقرة كي هجرت دا مدني جوان دا مدني دا منافقين سر تعلق دا دي سر ربيا دا مدني دا يهوديان سر ربيا بيا جهادونا بيا بمانس تي احكام دا دير بيا خبر دا فرقون خبر زمان مشكل دارج دا عليك جزوز كنوينا دا من صرف دموري كوقت وقت غم زمان داره چې دا موږ سره د مور لپاره تا دې بل ځای کې مې نه اوري مړی وشي نو بس غره نه بلونکم بشیع انا لله وانا الیه راجعون جد دا خو دلته سم مړی نه اوسه دې دا آیات نازل شو دا خو څه د مړي ده کېدو په حواله باندې په شان نزول د دې خو دا نه و سړی مړ شوی و قرآن وایي چې غره نه بلونکم بشیع من الخوف والجوع داخل مسلمان تا ویلے دا تا کم کلمہ ویلے دا نتا کم شیطان دجال شیطانی قوتنا پا انسانانو کے شیطانان و دے کلمہ و یونکو کے خبیثان تا کم دے کون دا مقابلے اعلانو کو تا کم مجاہد شوئے تا کم سپائی شوئے تا کم بہت جنگی گئے تا کم پہ حالت جنگ کی نا پہ حالت جنگ کی ہوگا بیا مختلف مرحلی رہی نوانا مرحلی کی راجی اگر مرحلی تا بیا تیمشا او تینگی کی رفتی ترکا لگا اللہ تعالیٰ نبری جو ترکو مدد وار ان اللہ مع الصابرین اللہ تعالیٰ دی صبر کرون کو مدد ہے نو صبر کرون کی نہیں مانبان جلال اگر زلزل راشی لگنا چا خبر راشی بل جی بیار علی اسلام میری دین امرا نیری خدای و رسول اللہ آخرت امرا نیری کم مزو سے مونگا ادا کی پا مزو کی تلگا مونگا کمی راشی بس مونگا بیرشی تا نہیں تیار مونگا اسلام تعالی تیاری جی زمان مزو کی بے اضافہ کی زمان میار زندگی برو چتی بھی اوکی میار زندگی کے فرق را زمان زبیا نعوذ باللہ اسلام تا نہیں تیار اسلام تا دا سے پرس پر نہیں پکار دا سے پرس مند اسلام اس پکار میں رہے ان الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات جدا الله ده دين ده غلبيه ده بارا سر ورقي ده تبا مر نره مر تي كتا ده مر يا ده جوان فرق ما بي كده مر آسوك ده جه دشمن ما اوه مر آسوك ده جه مرچه پرخوا مر آسوك ده جه دشمن طاقتور ولی ده اخبر نگریه پرخوا مر آسوک دے جلے دشمن نہ مخت دے خدای پا غیر دشمن نہ ہوئے دے خدای پا غیر شیطان نہ ہوئے دے خدای دے قوت پا غیر بانے دے شیطانی قوت تا قوت ہوئے اگر سڑے مر دے اگر مر دے جب آتے اگر سڑے نہ ہوئے جلے دشمن نہ مقابلہ کے ادھرے تو ادھرے دو اگر سڑے نہ ہوئے اگر مر اگر مر نہ دے چاہ اگر سر ورکو اگر مر نہ دے کہ اگر قربانی ہو اگر مر نہ دے کہ اگر دشمن نہ ہونے رہے دے اگر مر نہ دے کہ اگر خدای دا رضا دا پارا جان پیش دا مر مر اسوک دے کہ اگر خدای دا رضا دا زیبانے دا دنیا سر بھی نہ ہوتا دنیا سر کل متاع الدنیا قلیل یہ وزر بہت دکا آیت انشاءاللہ دا درس کو کل متاع الدنیا قلیل لما تکبت علینا القتال خدای دا جنگ دا روانے ولی پرس کو سبب دغه تکړه وې ناشن نو کې دې له پکوړې په دې ستاره کې مړ وې نو دا هو دا ډېر ګران ده چې اوس په دشمن ته وځو میدان ته وځو اسی ته موږ نو ټول متاع دنیا قليل وتوې د دنیا مزي کم دي ترې دنیا د مزو د وجه نه ترې دا مزي تر نه پاتې شي کور میل دا له جوړ کړي دا بچي مې دي ولا میدان له سټېټس برابر کړي دا مزي دا مزي نه دي کنه متاع دنیا قليل دا دنیا د مزي ډېر کم دي مزید کو آخرت کی دی اللہ غواری کی تدی مزید ہو کی ہوتا سادے تنب پڑی گی تو پر لگو مزید مانے اگر آخری اللہ غٹ مزید پر لگو مزید ہو کے اللہ تعالیٰ ہوئی تعالیٰ کی مزید ماں اللہ تعالیٰ میں دیرے غٹ مزید تا یاری کر دی تو دنیا بس مزید مستار مزید پارا کو میں دیرے جنت جھوڑ کا ہے مکہ مزید غواری خون مرد لگا آئے ورکا مرد نمائے
زبان ما انسك خبر اقوم خلق وي رجي بيا بيا لا خبر لمن تفلس كي و حماس والا ودير غفكار وي رجي بدير غفكار دشمن تي دشمن دير لبتا قبضا غده بور تب وي رجي نتنا بلي خبر بان دا امریکي او دا مغربي قوتونو دا شيطاني او دجالي قوتونو دا اسرائيلو زور بته ولي کنه دا غته په ويګه نه جوړي بزور دا غي دا زور دي چې د مجاهد مقابله نشي کولای یو مجاهد دونی سیما له ټول دنیا د چیلنج کوم دا ټول امریکا او دا برتانیا او دا جرمني او دا فرانس او دا اسرائيل یو مجاهد د حماس ونی سره د لاس نه چې ټوپک ور سره او بم ور سره لیدار دا میمونی دغه دشمن ته ماته به دا ډېر زور ورده امریکا د روس خلاف یوکرین لا یو څو وسلې ورده روس لوی پاور ډېر ډېر قوت کې امریکا ته یری ځکه چې ولا ناتو جوړه کړې ځکه خدا روس خو روسا خلک په ناتو کې دا یوکرین په ناتو کې شاملې چې هلته دغه ته نږدې شي ولور شي وخت عالمي سطح باندې په امریکا یریږي دا هغه روس مقابله چې کوم یوکرین والا کوي هغه له امریکا یو څو توپکې یو څو ډالرې یو څو اسلحې ورکوي او هغه مجاهدین چې 40,000 مجاهدین دي په غزه کې او په سورنګانو کې ناست دي نو د ټولې دنیا چې د ټولې نړۍ هغه دوه بحري بیړۍ دا د پرون راولېږلې خلیجته دا بحری بیړۍ هلته یوکرین ته ولېږلې دي روس ډېر طاقت ته په دې پوه نه شوې چې طاقتور مومن دی مجاهد طاقتور دی که طاقتور روس دی روس طاقتور دی نو د هغه په مقابلې دپاره یو څو توپکې دي مجاهد طاقتور دی چې ستا تمامې بحري بیړۍ څومره قوت په امریکا کې راټولې هلته خلیج ته راولېږه ځکه چې ورته پته ده چې دلته نران اوسېږي دلته هغه خلک اوسېږي چې په خولې ځان خرڅ کړی دی او هغه څه کوي مجاهد څه کوي مجاهد او د حماس مجاهد څه کوي هغه امریکایي ولي فوجي ولي عوام نه ولي د فوجي سره مقابله او د امریکایي فوجونه څه کوي میزایل څه کوي جازونه څه کوي د اسرائیل هغه جي زنانه ولي هغه اسپتالونه ولي اسکولونه ولي د مهاجرینو کیمپونه ولي ماشومان ولي زنانه ولي دا د دې خبرو ثبوت دی چې څه خوړلی دی ته نه پوهېږې چې ته دا خبره کوې چېر جي دې مجاهدینو یو ډېر لوی قوت ل تټپک وو او ډېره مقاف او دا دې اوس دا حال دی دا حال تا ته دا دنیا ښیي که نه چې بې غیرته څه کوي او غیرتي څه کوي مؤمن څه کوي او کفر څه کوي دا مؤمن شان دا مؤمن په چا ظلم نه کوي او غیرتمند او مجاهد ته وی راځه مجاهد ته وی راځه مقابله کوي مخامخ مخامخ په میدان مقابله کوي په میدان باندې ته ولې چې مقابله وکړي ته ماشومان مشتل زنا دا خو تاته دا تشویر خیر که نه خبره داره چې دا شی دا قوت در باندې غالب راغی نو بیا به څنګه چلي دا خو په دې عربو حکمرانانو کې عقل نشته ته دې څه خیال لري ته به یهودیانو نه به ملت بد شي دې مجاهدینو نه څه ګناه ده خو حق خبره کوي که نه خپلې ځمکې خبره کوي د اقصی خبره کوي مسجد اقصی خبره ته ووایه که نه ته د چا سره ده او مجاهد اعتراض کوي نو یهودي سره نه سبا خو دوه خبره یاره جي کله کله پکې د مذهب خبره یاره جي دا خو لمکې دی او دا خو لینګې دی دا خو دې کله اعتراضات کړی دی یاره جي دا حماسیان خو چلته کوي دی دا د شیعهګانو ملګري خو نه دي چلته ته انسان یې ته بني آدم یې ته چې په حماس کې راز کوم ته یهودي په سب کې ودرېدل غواړي بیا کوډه ووایه کنه هغه یهودي په سب کې ولاړې قوتونه خو دوه دي نن که ستا عقل کار نه کوي قوتونه خو نن دوه دي یا حماس دی او له حماس سره مجاهدین دي نور ته ور سره یې که زه ور سره یې که بل ور سره دی حوثیان ور سره دي نور خلک ور سره دي او یا بل طرف ته یهودیان دي دغې سره امریکا بیا دا او بل ور سره نور دي او نور دي هغه هلته لګې ورځې بعد به واورې چې امریکا مې یوازې پاتې ده او هلته به اندرونی داسې کانو جنګي راشي چې ستا به په خوب کې نه لیدلې په دې ځان پوه کوي په دې ځان پوه کوي دا د الا تنصروه فقد نصره الله
دا مسلمانان مدد نه کوي، د مجاهدینو مدد به الله تعالی کوي او الله تعالی مدد کوي. دا کوم خلق چې د الله تعالی د دې فیصلې خلاف لګیا دي او راپاسي، دا که مسلمان دی او که غیر مسلم دی، دا د یو ډېر لوی تبایع سره مخامخ دی. دا خبره زه بار بار کوم، زما پیمانه او د خدای په پیمانه کې فرق دی. د خدای پیمانه ډېره زیاته غټه ده. یو سړي وی ارسلان خان نومې څوک بابا به و، وی ما له وی لس ګزه کپړه راکړه، نو هغه ولته په هغه ګز کپړه وی نه ویسې د ارسلان خان په ګز باندې وی وی د ارسلان خان ګز څومره وی دا د سپیدار دغه ته وویل د ارسلان خان ګز د نورو ګزونو له جای د خدای ګز چې دی د خدای په صبر او د خدای پیمانه هغه زما او ستا د پیمانو نه ډېره غټه ده. دا به زما او ستا پیمانه ده چې اوس یې د مرچک نه ونیسم. خدای پاک وی ته به چېرته خدای پاک دنیا ته داخل دې ځان پوه کوي. دا جنګ چې دی دا د الله تعالی په خپل خصوصي امر باندې دا جنګ روان دی. دا داسې جنګ نه دی په دې کې نه مسلمانان هم راغلل برګون شو. دا تا ته یې وښودلی چې داوستې دي کنه دا په کومه اوبو کې دي. ته په دې نه پوهېږې چې الله تعالی د دې جهاد په نتیجه کې د دنیا دا خلق را برګون کړه. دنیا خلق پته ولګوله چې خلق په څومره اوبو کې دي. هغه د انسانیت سبقونه هغه د ماشومان سیو دي چې رنجې ماشومان بچ کوي. دا د غزې ماشومان به ماشومان نه وي. دا انساني حقوق دا هیومن رایټس دا چیغې چوغارې یاره ځي موږ د انسانانو حقوق او یاره ځي ازادي ده. ازادي ده ځي ازادي دې ته وایي. ته اوس هم په دې نه پوهېږي. دا د الله تعالی مدد دی. دا الله تعالی مدد دی. دا د هغه قربانو په نتیجه کې دا کار وشو. دا قربانو په نتیجه کې دا وشو. اسماعیل هانی رحمت الله علیه هغه څه کمال دا کمال دا و چې د امریکې په بنیاد باندې د امریکې په پیسو او د سعودي په پیسو باندې خلکو مسلمانان د شیعه او د سنی په من په نوم جنګول. د حماس مجاهدینو د اسماعیل هانی په قیادت کې مسلمانانو ته د خپل کور لار وښودله. ستا لار دا جهاد یهودیانو خلاف راپاشه ځکه په هغه دښمنو ځکه په ایران کې شهید کړو. دا اسماعیل هانی خو مصر ته متراتو او مصر سیسي خو هم یهودي دی هلته یې نه وژو. دا خو روس ته متللی وو هلته یې نه وژو. دا خو په لبنان کې هم ګرځي. دا خو په نورو دنیا کې هم په قطر کې اوسېږي. قطر خو دومره غوندې ملک دی تپای کې شهدا ته نه وځو. نو په ایران کې ولې مرته ځکه چې حماس او اسماعیل هانی په قیادت کې د دې طریقې دا چې په خډیر خاموشي باندې د شیعه او د سنی د جګړه په ځای پرې دی او د دواړو تلارو کاه چې ستاسو دشمن د شیعه او دشمن یو سنی نه دی او د سنی دشمن شیعه نه دی. د دواړو مشترک دشمن یو دی. او هغه په دې پرې دی چې د دې خبرې دا د لاسالمو نو څه مسله وه. د دې نه پوهېږي قیادت د مسلمان دی ته د مسلمان د مسلمانانو قائد دی ته وایي. که مسلمانو ته لاړ مسلمانان ته لاړ تا صبر ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. مرغه نه دی اسماعیل هنی مړ نه دی. د غزې څلوېښت زره یو لاکھ شهیدان دا مړه نه دي. مړه موږ او تاسو یو یار. مړه د مسلمانانو د حکمرانان دي. تو دا طاقتور دی. طاقتور مجاهد دی. مجاهد طاقتور دی چې امریکا ته دومره یریږي چې بحري بیړۍ په سره وځي. په سمو ټیمپونه جرمني وایي 1200 ټیمپونه به زه ورلېږم. 1200 ټیمپونه 1200 ټیمپونه چا نه رالېږي. چا په مقابله کې رالېږي. دا ورته زور معلوم دی چې مجاهد کې زور دی. ته د دې زور نه خبر دی. دا دشمن دشمن دا زور مخصوصی دا مړ محمد بن خلیفہ دی. مړ اردن والا دی حکمرانان شاہ حسین بچین دا مردار یو دز نه پریږدي. اردن کی پابندی دی یو دز به یهودیانو طرف ته نه کوي. بشار د شام نه د ګولان غرونه د هغه سره نه دي. دا هغه ځای نه چې راونیوله د یهودیانو د رم دی چې ولې د دوه درېو یرکوتونو رم دی دی ولې د جارزونو نه بچیندخې جوړې شي او په څه باندې ځي بیا دا به څنګه ډز کوي بیا دا به څنګه الوزي بیا نه کوي. که مصر په د هوا لارې بندې کړي
بیا په کیسه نشته په مصر په خپل فضائي حدود باندې په سعودي په خپل فضائي حدود باندې په ترکیه په خپل فضائي حدود باندې دا بلاش 20000 کیلومتر مربع علاقه ده 20000 کیلومتر خو دا مسلمانان په ګوتو کې ولا د مرچکونو عمرول دا موایا چې اسرائیل جوړور دي دا موایا چې مسلمانان حکمران بے غیرت دي دا موایا چې مسلمانان حکمران بے هیڅ دي دا موایا چې حکمرانان مسلمانان دا بی دین دي دا بی دین دي دا نه نه اسرائیل څه کوله هو امریکا به راش ور سره ده هو ته پته ده چې مسلمان او مجاهد دومره قوت دي نو مړه مړه څوک دي مړه دا مسلمانان حکمرانان دي دا فوجونه وایي دا لوی به حکومتونو والا دا لوی به میزایلو والا دا لوی به بمونو والا دا لوی به فوجونو والا دا لوی به علاقو والا دا لوی به طاقتور و بریتور و دا لوی به دا ستارونه لده ولی دا ستارونه دا جالی ستارونه دا ټول مړه دي مړه مجاهد مړ نه دی هغه په خدای ځان فرض کړی دی تا ته فریاد نه کوي هغه دا وایي چې ما تا به حساب په قیامت کې کوو قبل رضی اللہ مجاہد غازی او اس نور سنو ہے اس رب دار ہے مجد قیامت دور عیسیٰ کا نام تیار چپا ما مانا سکھے دل نسو مجد قیامت پورو تاو تکوش کن تان مجد قیامت پورو تکوش کن تان میں انتا مسلمان وی او مام دادا کلمی دا پارا تان کم پیغمبر تا پیغمبر وی اگا پیغمبر تمام پیغمبر وی لی او پیغمبر ولی اسمیخ کی بیت المقدس تا منز کریا نام بیت المقدس دا زالی دا پارا زلدی ہم تا قلار ناس بی مرتي ملغن دي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات الله درجة فار لگیا ده اسم كده فار نه لگیا بل أحياء ولكن لا تشعرون أغجوان ده ده خطنا فويري تده مرد و ده جون فمانا نفويري تده مرد و ده جون فمانا فويري نده بل مسلمانا ملا حالت نوه سو ظلم هذا خبرت دي ده كده یو امریکانه وای خوی چې مالا د ټولو نه لوی غصا او لوی درد دا خبره راکوي چې مسلمان مرګ له ځینو خان دي وایي دا ټول په مونږ باندې طنز کوي طنز چې ستا اخرنی زور دار یې ته ما وژنې او زه چې مرګ له ځم نو زه مرګ ته کامیابي ده زه ورته موسکی نو ته ما سره نور څه کولی شې ته ما سره نور څه کولی شې اسماعیل هانی تاسو کته اویا کسان یې د کور شهیدان شي او ویدادور بچی چی دیده در دیر سر لیخ داره که شهیدان دیدن همه باشید لیکن سفر کنیش تو دیتا ایمان بود و نبلو و نکم بشیع من الخوف و الجوع و نقص من الاموال و الانفس و الثمرات دار در بان رازی تم زانت اسلامی تحریک وی تم زانت اسلامی اجتماعیت وی دی چرت دی خیفت تشکات نشو یو رب دیم چرت دوڑه در باندې کمیرا نه غه دا یو څه ده په دې یاره دا هندوانو ته وایي مسلمانانو ته وایي دا یوازې حماس والو ته وایي ولا نبلغنکم فتا باندې باز نه خراولم بشیء من الخوف یارا به در باندې راولم پتا څه یارا راغله د اسلام د پاره والجوع پتا کوم لوګ راغله د اسلام د پاره د اسلام د پاره د لوګ برداشت کړه ونقص من الاموال د اسلام په وړ د چته په پیسو کې کمی راغی په مدن کې د اسلام په وړ کمی راغی والانفس د پیسو د اسلام په وړ د چته په مرګرو کې په بچو کې کمی راغی په مرګرو په دوستانو کې په ډله کې کمی راغی والثمرات فیدې او منفعتونه او آمدنونه د اسلام په وړ چته کم شو نو چې نشي نو لږ شو کنه د څنګه مسلمان یا د چاته د مسلمانانو ته د یهودیانو ته وبشر الصابرين او شوف صبر کوي کنه او دغه وجود هم ثابت قدم نه غي د زیره ورته الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله يقول الله تعالى فخر الله تعالى فخر ده ما باندې شکی چا خدای ته ځان نشي حواله کړ ما نور نور کار ته ځان حواله کړل د خدای د وجه نه جره ما نه شو اخ یاره یو ځل ان شاء الله په دې د ایمان په دې موضوع زده ته درس کوو دا څه په او ان شاء الله دا ایمان څه ته دا ایمان دې ته وایي چې خدای زما په خوخه چلیږي نو زه به منه مو چې زما د خوخه نه اخلي نو بیا به زما ته ګیني وې زه به ستا رضا کوم خو ما رضا کوم خدای پاک ته وایي چې زه خو به دې خوشحاله وم خو ته به ما هم خوشحاله یې د بنده او د خدای په منځ کې داسې اګریمنټ دی دا د بنده او د
خدای په منځ کې ګریمنده چې خدای په ما زما په طبیعت انا خاد نه شال به راو جوړ کړی ا ته توپ باب را باندې نه لګي او چې څومره مزید دا مزید بر علي زیاتین په زما خدای دې الله مهرباني او الحمدلله او چې کله ما تکلیف راشي نو قران سوې بیا فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرم هذا ما دير خير أبدال جارة لكي شكرا في النبي ربنا وأما إذا مبتلاه أو تقريب أزمائشك فقدر عليه رزقه أو لك بتنجير يولي فيقول ربي أهانا رزقه خذي فاق وشان مولانا خذي وشان أي مطلب داري كتد خذي بندني تد مزول بندي متى دروغ ولا يجب خذي بندي كده خذي بندي خذي در بني سرع ولي معمنا او که مزوب باندې ده په مزوب کې په خوشاله او چې مزوب نه دی نه نه فقط لګیدل ته ضروري دی کنه دا د دې د خدای باندې ده دا خدای باندې ده نو د خدای په خوشاله به ترځه نو قالوا انا لله وانا الیه راجعون اولئک علیهم صلوات نو دا یو کته ته ده صلوات د صلوات جمع صلوات په درود ته وي مونږ ته وي او د الله له طرف نه چې صلوات راشي که نه نو درود ورته مونږ په پښتو کښې وایي درود خو الله تعالی په پیغمبر وایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی او اولئک علیهم صلوات نو وایي دا به پیغمبران شي څه لږ ونه دې آیت کښې دې یو ټیک کم سوچ وکړ چې چا کښې دا کمالات وي چې په اسلام کلک ودرېږي په خدای ځان فرض کړي د الله په فیصله رضا وي قربانۍ ته تیار وي د دشمن په ځای د خدای نه یېرېږي د چا د طاقت په ځای د خدای نه یېرېږي د چا طاقت په وجه هغه ته ټټېږي نه نو دا هغه خلک دي چې علیهم صلوات یو صلات نه صلوات ډېر ډېر درودونه پرې الله تعالی راځېږي دله دومره لویه مرتبه ورکړه ورحمه او خصوصي مهرباني او اولئک هم المهتدون او دا خلق په سمه لار دي که سمه لاره د دې خلقو لار ده سمه لاره د هغې خلقو لار نه ده چې د دشمن سره کمپرومایز کوي سمه لاره د هغې خلقو لار نه ده چې آخرت پرېږدي او دنیا غواړي سمه لاره د دغې خلقو لار ده چې چا کښې دا کومونه وي و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر المجاهدين وأنجِ المستضعفين من المؤمنين والمؤمنات ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وأقمنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين